ټول ملګرو ته ویلکم کوم خپل نوې بلاګ کې. ملګرو مونږ روان یو ایوبیا نه جنت واټر فال ته، یعنی کې جنت آبشار ته. ملګرو زه ورته ډیر زیات ایکسایټډ یم، ځکه چې ما دینه مخ کې جنت واټر فال نه ده کتلې. ایوبیا ته زه ډیر ځل راغلی یم، خو دا زما فرسٹ ٹرپ دی جنت آبشار ته، او کوشش وکوم چې زر تر زر ځان ورسوم، ځکه چې 15 بجې دي او واپس هم تک دی پیښور ته. څو ساغه جنت افشار بل څنګه وي؟ جنت افشار ته روان یو خیر سره. دا څنګه چې جنرال ګل سی ولته نه هغه 13 کیلومتر دی، 34 کیلومتر هم والو راځي نه. هم دا څه پته نشي چې هغه 13 له پسو کې زره بور کړی دی، ګنه دا پته نه لګي. 13 کیلومتر دی وی 13 له پسو کې زره بور کړی دی. دا دا کوم متر دوت چې موږ به چرته مونږ روان یو. جیپی جنت آبشار اس ورتا پیاده سا لگ سفر دیا بکو 10 منٹ او گورو جی بیو بسنگی موسم کو ڈیر خواده حسیب خاتے نیشی او کبیر آگا دی ځان ستړی کولو نه پس ټولو ملګرو دا فیصله وکړه چې واپس بلاړ شو. ټایم هم لیټ دی او سفر هم زیات دی. دا زموږ ملګری چې کم دی نو جنت چې کوم هغه واټر فال یې ورته ویلو دا هغې نه را روان شو، او هغه ادنا نصیب نثار فیضان چې کم دی نو روان دي ورپسې یو. دی نه پس زموږ چې کوم نیکسټ پلان دی نو ورو ورو به داسې وځو. نو اس پکې ګورو 6-5 کې یو چې اسلام آباد ته لاړ، په اسلام آباد ځو او که پیپټ آباد ځو. زموږ چې کوم نننې ویلاګ او په ویلاګ کې چې کوم دی نو مونږ د پیښور نه را روان شوو پیپټ آباد، او پیپټ آباد نه چې کوم دی نو بیا دلته ایوبیا هلته کې خپل پخلی وکړو. پخلی نه بعد بیا دلته کې یو جنت واټر فال چا یاد کو نو هلته کې رالو. نو مونږ وایند اپ کوو د خپل ټولو مرګرو نه چې کوم دی نو رای پیخلو چې هغه څه وایي نه ساره سبا وي د چکر واره ډیر مزه یو کجی بیا به ان شاء الله بیا راځي په لوي میشت د خیره. اسیب بای ته پکې څه وایي؟ ډیر ایون ټو ورو جی ان شاء الله دا شپه اوس کنټینیو کوو. ادنان صاحب یارا فرست ټایم زما خپل پی ټی وی مرګرو سره ما خو ډیر زیاتې پلان نه کوو، دا زه مونږ په رډې نه وې
اگر چې لگا ډیسټن ډیر زیات وو او ډیر خپل زی هو ان شاء الله نیکسټ راغی کې زموږ اراده ده چې موږ بل تر شو ناران ته او جې سفر ملوک ته ان شاء الله امید هم ده ان شاء الله په ځان ته پکې سوې یره زو هم چې واکې ټول ملګرو ښه خبرې وکړي ډیر مزه یې وکړه او ډیر مې انجوای کو ډیر خپل چې دې نو باربیکیو او دا تاسو ټول ویډیو کې وکړه دا ځای پکې ډیر مزیدار دا زما چې سمره خیال نو دومره چالانه ده کتلې لا لا زګه چې موږ هم ورته په فرست ټایم باندې رالو بهترین چې چا څنګه موږ تم داسې ذکر کړ چې جنت واټرفال نو واکې سره په ژوندونی جنت ده بالکل نو او ویډیو غانې چې دینو تاسو مخکې ګورئ او دا اوس ریګولر به تاسو ته بلاګ بسند کوم او چې کم کسان دا ویډیو غانې خوښي زمونږ نو کینه چینل دې سبسکرایب کی نو سو ورته وي اخره کې سبسکرایب اند لایک او بیل بٹن باندې کلک کړئ